خواجه آصف له ټي پي څخه د طالبانو ملاتړ په پاکستان کې د نامنیو لړۍ روانه ساتلي. سلامونه درنو لیدونکو، ستړي مشئ. شپږ ساعتونه مخکې د پاکستان د دفاع وزیر خواجه آصف یو ځل بیا له افغانستانه د دوی د حکومت پر ضد د ګواښونو ډیروالي خبره کړې او دا ځل یې په زغرده ویلي چې نور د واکمنو طالبانو لپاره د پاکستان انتخابونه مخ پر محدودېدو دي. د پاکستان د دفاع وزیر چې پرون یې د خپل هیواد پارلمان ته وینا اوروله، د دغه انتخابونو د محدودېدو په اړه نور جزئیات نه دي ورکړي. له هغه مهاله چې طالبان په افغانستان کې واک ته رسېدلي، ورسره هم مهاله په ګاونډ پاکستان کې د پاکستاني طالبانو په بریدونو کې پام وړ زیاتوالی راغلی چې په ډېرو دغه بریدونو کې ټي پي د خپلې کښېنښتیا منختنه هم کړي. خو پاکستاني چارواکو په وار وار دا خبره تکرار کړې چې د دوی مخالفو وسلوانو ته په افغانستان کې پټنځایونه ورکړل شوي، په وسلو سمبالیږي او بیا په پاکستان کې بریدونو لپاره استول کیږي. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي هم څه موده مخکې تور پورې کړی چې دغه تحریک شاوخوا 7000 جنګیالي په افغانستان کې فعال دي او د یو شمېر افغانانو په منځګړیتوب له هند مرستې او پیسې ترلاسه کوي. خو دا دې ته ورته تورونه په هر ځل د طالبانو لخوا رد شوي او هغه یې د نامنیو په پیښو کې د پاکستاني د امنیتي ځواکونو د پاتې راتلو نښې بللي او دا یې هم ویلي چې پاکستان د خپلو ناکامیو پړه په نورو اچوي.